وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض أو كتاس كفر كوين يقينا خاص دالا دبارد يغسجب أسمانون كيدي أو أغسجب أزمك كيدي وكان الله غنيا حميدا أو ديالا بحاجة استايلي شوي ولله ما في السماوات وما في الأرض أو خاص دالا باختيار كيدي أغسجب جب أسمانون كدي وغس جب أزمك كدي وكفى بالله وكيلا أو كافي دي الله كار جولونك أو داسي باچاتا دا خلقو دا بندگي سزورت تيجي هر صداغة دي وزكوي إن يشع يذهبكم كو غواري الله ختم بكتاسو أيها الناس خلق ويأتي بآخرين أو راب ولي نور خلق وكان الله على ذلك قديرا أو دي الله بدي كارباني قدرة لرنك يعني كتدي سوج كي تيرا ما قد تورا والدا نو الله دي هر سنة بيزارة دي او كسو كي نكي نوم الله وزيتي بيزاره مزوخ الله ودي سم كوليشم چي تاسو ختم كما نور خلق راو ستاسو بزيدي سي خلق راو لم جاق خالص دا الله بندگيوك وكان الله على ذلك قدير والله بدي قادر دي او ولي دا منگي بيوبل بس نيو راو استي كي سر داو جي سنگا دا سنگا سوال كول يعني دده به دي خبره ته سوچ نه دي څنګه والله را وي تی په بل قوم پسې شاته نه راوستې نو ستا ختمول الله ته څه ګران دي او په تا پسې بل راوسته الله ته څه ګران دي نو که عبادت کې د الله شکر ادا کوه د ته د ځان سره احسان کې او که نه کې نو هېڅ غم یې مه کوه الله له هېڅ نقصان نه شي ورکولی خپل ځان تباهي کې من كان يريد ثواب الدنيا سوك شيراد لريد بدلي الدنيا ها دلتا معنى دادا خبر تقدير دادا جي سوك واري صرف دنيا نو دا قمقل دي سدي قمقل دي جي صرف سوك واري دنيا ولي زكي چي دا الله سر خود دنيا مشتي و دا الله سر آخرت مشتي نو دوانو ولي نقواري او يو دعاتي رشي ود مؤمنانو بكم سورتك ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة فعند الله ثواب الدنيا والآخرة زكاة ذا الأسر بدلت الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا أو دي ألا أريدنك لدنك او سله دا خبره کی چې گواہی به په انصاف سره ورکوي لکه چې مخکې خبرې تیری شوې د یتیمانانو باره کې د خاوند او د ښځې په منځ کې جګړه راله د میراث مسلې دي نورې ډېرې خبرې دي الغرض هره مسله چې راشي او گواہی ورکې نو په انصاف سره او دا آیت زه یم چې خصوصا د پښتنې په زړه ولیکي اچھی رقام قبیلی دا پارا دا اللہ پا نوم دروغ ہوئی یارا وی سوکنو سیدہ اللہم زمانگ رب دے لوی رب دے ولتنا سڑیم نسبی دے ہوئی یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو کونو قوامین بالقسط شیک لک والعڑ پا انصاف سر شہداء للہ گوائی کون کی دا اللہ دا پارا ولو على انفسكم اگر كيدا گواہی په نفسونو ستاسو خیالم دی اگر کدا گواہی په خپل ځان راشي هم به ورکید الله لپاره حق به حقي او الوالدين والاقربين یا په مور او پلار او په خپلوانو باندې کدا وی خلاف کوم شي دا گواہی خو ته به حق و ان يكن غنيا او فقيرا كي يغا مالدار يا غريب
فالله أولى بهما والله دير مهربان دي بدوانستان يعني داني چيت دا مالدار مالداري تا گوري و دا غريب غريبي تا گوري نا تبا حق تا گوري لكو شو سنه غريب دا بل مالدار او تو ويرا دروغ بوه ما دا دي غريب دا پارا غريب دي زرمي پی سوزي نو خو ټوټه زما کړه سید دې ته مالدار ده ولې در سره سره غریب دی الله دې زاد په دې څخه سره مو جوړوا چې سره الله نړیر مینې په دې غریب باندې او نه الله نړیر مینې په دې مالدار باندې ته حق ته ګوره فلا تتبعوا الهوى ان تعدلوا نو تابعداري مکوې د خواهش یوړی تاسو د حق نه وان تلووا او تعرضوا او كوالوي تاسو جب اخفلي يا مخوالوي جب اڑول ستوي گوئي تاو رتاو كي بدل را بدل اي او مخوالوي ستوي گوئي بالکل نكي دا حق دا بيان ندي سرا سر انكارو كو نو يا خودي چورلت انكارو كو يا پاكي دن ندروغ دي پاكي گڑ وڈ کرو دي سي بنا كي فإن الله كان بما تعملون خبيرا نيقينا الله ديستاسو بعملون خبردار ودى مؤمنان بل تربيت يا أيها الذين آمنوا أي إيمان والو آمنوا بالله إيمان رولي بالله باندي مؤمنان وإيمان رولي معنى پا إيمان بني كلكش إيمان كي ترقيو كي چه او سلی تاوی منز کوا او منز خواه کئی او تو تا داوی چه دا کم طریقه چه دا پا دی مضبوط شا منز کوا لکا او منز دا نزایی نشنه نا خو منز نزایی کی خوستار دی خبری مطلب داره چه پلانی پا دی خپل خبر مضبوط شا دا کار کوا پری ندی دا مطلب دیرد آمینو بالله و رسوله ایمان روڑی پا اللہ و داغ پا رسول والكتاب الذي نزل على رسوله او پاغ کتاب چاغ نازل کرده ده پر رسول خفل والكتاب الذي انزل من قبل او پا کتابونو آغا چه نازل کرده ده اللہ مخی ده دینا دیزی که گوره ده قرآن بارکیوی نزل او دی نورو کتابونو بارکیوی انزل نو اشاره دیتا چرا قرآن لگ لگ نازل شوه ده نو زکر نزله وی او پخانی کتابون دیر پا کدی سیلی چاکا پا یوزی نازل شیئی ومن یکفر باللہ و ملائکته و کتبه و رسوله او چاچی انکارو کو یا او چاچی کفرو کو پا اللہ او پا ملائکو داغ او پا کتابونو داغ او پا رسولانو داغ والیوم الاخر او پا ورز رستنی فقد ضل ضلالا بعیدا نو یقیناً دے گمراہ شو پا گمراہی لری سرا نو دا منافقانو باس اللہ کی اولی زکر چی مؤمنانو تا اللہوی صحیح ایمان روڑی صحیح اللہوی منافقانو صحیح ایمان ندے روڑی اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا یقیناً آکسان چی ایمان روڑو بیئی کفرو کو ثُمَّ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا بیائی ایمان روڑو او بیائی کفرو کو ثم ازدادو کفرا بیائی زیاد شو پا کفر کی سمر زیاد شو مڑا شو پا کی نزک اللہوی لم یکن اللہ لیغفر لهم ندی اللہ چی بخنو کی دویتا ولا لیہدیهم سبیلا او نده چه هدایتو کی دوی تدنی غیلاری پا کفر بانده مرشو نو بس بیا بوتا اللہ سب بخنو کی او دمر زدیان و عنادیان دی نو زدی و عنادی تا اللہ نی غلارو منخی هدایت نور که اللہ گویت بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما زير ورك منافقان تشيقين دويد بار عذاب دردناك دي
انو د منافقانو بل صفت داري چې د کافرانو سره به دوستي کوله و چې مونږ عزتمن شو مونږ څه شو عزتمن شو او داسې نه مسلمانانو سره ملګري شو دوستي وکړو او خراب نشو نو ولې د هغوی د مؤمنانو سره دوستي نه وه خالص نه وه اصل دوستي هغه طرف ته وه نو ځکه الله وایي الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين هاگه کسان دي چه نسي كافرانو لرا دوستان سوا ده مؤمناننا دا مسلا مخي تيره شوا چه ده مؤمن دوستي ده چه سره ده مؤمن سره ده الله ده پار دوستي و ده الله ده پار دشمني أيبتغون عندهم العزة أي لتي دوي داغوي سر عزت فإن العزة لله جميعا نو يقينا عزت خطو عزت خدا الله سر دي تقول سكا مقلان دي دا الله سر دشمني كي عزت لاتي نو عزت خدا الله سر دي دا الله سر دوستيو كا الله بدلا عزت تركي انو الله منکی مؤمنان چې په دې مجالسو کې مکه نه دي د دې منافقانو او د دې کفارو په مجالسو کې په کومو مجلسونو کې چې په دین پورې ټوګي کېږي وقد نزل علیکم فی الكتاب او یقینا نازل کړی د الله په تاسو باندې په دې کتاب کې په دې قرآن کې سورة الانعام كي دهير اشترا بش قالت الله منا كريد جتار سبا وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم چه كلا سوك زما پا آياتونو كي توغي كي آياتونو پوري توغي كي او استهزاء پوري كي نو اي پیغمبرا دا غوين مخوالو دا غوين بمجلس كي بنا كي نو دلتا الله وي چه دا خبر ما پتاسو پا دي كتاب كي نازل كريد أن إذا سمعتم آيات الله داچي كلا واوري تاسو آياتنا دا الله يكفر بها چي كفر كيگي پاغي باندي ويستهزأ بها أو توغي كيگي پاغي پوري فلا تقعدوا معهم نمكين إداغوي سرا حتى يخوضوا في حديث غيره تردي چي دوي باشورو كي ببل خبركي دا اگر وقت پوری بسر نکینی چی سو پوری بحث بدل کرنی او دا اللہ پا دین پوری ٹوئی کی بیا بنکی دیکھیں زمان ٹوئی دا پار دا عدب دے ہر آگا مجلس چی اگر دا بیدینی مجالس تی اگر کی بنکینی دا گناہ پا مجالس کی با شرکت نکی یا سرے دشمنی کی دا اللہ سرہ دا اللہ نفرمانی کی تا اسا ڈڑ لگو لینا ایسی او زکا حدیث کی رازی وام ترمیزی راوڑے من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يجلس على مائدة يدار عليها الخمر سوچي الله وآخرت من إيمان لري نو پا آغا دسترخان دي نكيني چه پا غيباني شراب گرزو لكي مؤمن كي غيرتي إنكم إذا مثلهم يقين انتا سبب دغا وقت داغوي پشان شئي كلا چی کل تاوستا پتاولا کی چی دا کار نارواده و بیام کینی او اقرار دا دقا خبرو کوئی ور سرپا کی گردون کوئی نبتا سون دا گوی سرپا گناہ کی شریکی ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا یقینن اللہ راجم کون کے دے منافقان و کافران لرپ جہنم کی یوزے یو شے دے نو منافقان و کافران یو شہر زکی اللہ را جمع کئی ہم منافقان تی بدتر دی زکی چی دوی ظاہر ہے کی مومنان زانش ماری الَّذین تربصون بکم حاغ کسان دی چی انتظار کستا سو پبارکی منافقان و ڈڑا لگولی چی سخ حبر برازی فَإِن كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ مِّنَ اللَّهِ نو كيستا سودا پار فتح دا اللہ دا طرفنا قالوا ويدوي علم نكم معكم اينو منتاسو سر ملگري
بيرچا سره ملګری مؤمنانو سره زګی فتحه دا غنیمت ته پی سی دی دنیا دا. وان کان للکافرین نصیب او کید کافرانو د پاره صبرخه اینی جنگ دچا په نصیب شو کافرانو. قالوا نويدي الم نستحوذ عليكم اي غلب نشوك ولا من بتاسو باندي من غريدي شي كول كافرانو بشي بلاړو وي من غم غريد مؤمنانو ملګرتیا كول ايشوا هو من دغوي سرانو نا ونمنعكم من المؤمنين او نوي منكري من تاسو د مؤمنانو نا من تاسو ویلی چې مؤمنان موجنی من کوم نه کړیم نه نو ګورا نم د مؤمنانو ملګرتیا کړی دا او نم تاسو د مؤمنانو د وجلونه من کړی نو دلیل د سړي چې موږ تاسو ملګری فالله يحكم بينكم يوم القيامه نو الله به فیصلو کی په من تاسو کې په ورځ د قیامت ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا او هيچري نغرزي الله د كافرانو د پاره په مؤمنانو باندې لار د غلبي نو بزين کو غالب شي ویني نو بس الله ويجي يعني يو جواب ده چې هميشه غالب نه دي کی ديش او یو دا چې غالب کیږي کافر نو هغه به په مؤمن کې څه کمی راغلی او یو دغه جواب شو کوم چې مراد وی چې هغې کې حکمتونه وي د الله چې کله کافر ته غلبه میلاو شي نو حکمتونه د الله په کې ورسره کمی په مؤمن کې ان المنافقین یخادعون الله وهو خادعهم يقينا منافقان دوك كيد الله سرواغ دوك ور كيد ويتا مخير دي وزاحت شويل جي سن دوك ور كي الله وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالا أو كرش دوي ودريقي بانزتا ودريقي ناراستا قرى پا طولو عباداتو كي من ذكر کو يعني الله وي وي نور مطلب دا نور منافق نور خوي پريده چه نور عمال بي سنگي اغه مونږ چې د اسلام یو لوی رکن دی د توحید نه بعد پاږی کې دا حال دی ناراسته پاش ولی ناراسته پاش کی الله د پر نه پاش یراؤون الناس خودنه کې خلق ته ولا یذکرون الله الا قلیلا او نه دی الله لره مگر لګ د لګي ولی دی ولی فائدې د پر خلق ته خیبنه نو یادی لگی یادی حدیث کی رازی چی منافق سڑی باندی دو منزون دیر گران دی اثقل الصلاة على المنافقین صلاة العشاء والصلاة الفجر ما سخوتن او سحر او دار تو ویم گورا سبحان اللہ دلتا اللہ وی وی دوی چی منزد پاسی ناراستی او خلکو تا خودنا کی نو بیدق دو منزون پی اولی گران شو پدی نورو کی اغیل بالکل نرازی وجدادا چې دې دوه منځونو کې دوی نه ښکاري ماسخوتن د شپې په توره تیاره کې را روان دی سحر په توره تیاره کې را روان دی څوک به ویني نو چې څوک یې نه ویني نه خو راځي دې دپاره یو ورځ بیا د سره نه راځي او مؤمن خو د الله دپاره روان وي په توره تیاره کې او که په جومات کې یک یوازې هم ولاړې خو ولاړې ذکر جاگہ دے چھارے پار راگلے دا اللہ دے پارا مذبذبین بین ذالک حیران دی پمیز دے دو لارو کی لا الہ اولا ندوی مؤمنانو طرف تدی ولا الہ اولا او ندوی دے کافرانو طرف تدی یوازی دا عذاب پی دا اللہ پورا دے یوازی دا عذاب پی دا اللہ پورا دے ومن يضلل الله او غسوك الله گمراكي فلن تجد له سبيلا نو هيچري بو نمومي
تهغلر لارا سمت بلارا هداية يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو مؤمنان تنسيهت اجتاز بد منافقان وبشنكار نكوي لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين من سي كافران دوستان سواد مؤمناننا أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا أيتا سويرا دل ريتي وقر زويدا لا دبار بخفل زانون باندي دليل خكارا يعني الله بمراوني سي أو دا الله دبار بدليل دراني وسي چيتا سويرا كافران سر دوستي كليد إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار يقينا منافقان ببلان دي تبقى دوركي ذكي جالت كفر سخت الكافران نبم لاندي نو جهنم كي تبقي دي سنجي جنت كي درجي دي ايو بل دباسة نو جهنم كي ديو بل لاندي ولن تجد لهم نصيرا او هجر بت ون مميد دوي دبار مددگار شل الله نخلاص كي الا الذين تابوا واصلحوا مگر آغا کسان چی توبه ویستا و نیک عملی وکو توبه ویستا عملی برابر کو منافقت پکی پری خودو واعتصمو بالله و زانی بچ کو پا دین دالا یا و منگولی ولگولی پا دین دالا و اخلصو دینهم لله او خالیشی کو عبادت خپل دالا دا پارا منافقانو دا پارا دی خبرت زورت تی لیکن جو خود نکی فأولئك مع المؤمنين ندغ كسان بملغري ديمان والو سر وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما أو زردك وربك ألا مؤمنان تاجر لي ما يفعل الله بعذابكم سكي ألا بعذاب ستاسو إن شكرتم وآمنتم كشكر داك ويتاسو إيمان رولي نو الله سكي استاسو بعذاب مخي منافقانو تدعوة تصور كده توبي نبيد الله داقين بادوشي يعني ما تسفايد نشتي چيز تاسو العذاب درك الله كمان العذاب راكي داقا باچهي پي سديري كي خونا او كعذاب رانكي داقا باچهي سكمي كي خونا خو كچر تتاسو إيمان رولي ود الله شكر داك وكان الله شاكرا عليما أودي الله قبل أن كيد عمل فهرس باندي بوها